مانگو منگ بدا علماء انشاء الله لاس اغیزا منگ لاس کی مضبوط دے ولے منگ لاس دے ولے نہ دے کہ دے شی منگ لاس دا غیر رہو با زور اخلاشو او حلاک شو گمراہی طرف تا بلاد سو لائے بند گمراہی نہ محفور سادی پاکستان سے کل جوڑے دا دا اسلام دے با اسلام دا پاکستان جوڑ کرے دے دا آواز و نارا لے کے دلے وا چے پاکستان کا مقصد کیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نبے ہزار علماء کرام پدی سرونا دا تن جدا شوی کٹ شوی دی دی جی ڈو روڈ باندے دا جگہ کل کلکتے نوالے پشاور گورے آر یو ودی تا یو سر دا عالم اوی زاندو انگریز خبر کے مسلمان تاریخ نہ بیانے انگریز دوئی رماوی دا سے چلے ودار مسلمانانو دا علماء سرونا دی دا دوی دا ازت مندو خلق سرونا دی دا وی پکڑے دی دا وی سرونا دی دیوان تا وی زاندی ودارولے ودوی اسلام رکھے اور دوی علماء سرونا ختمی آشان اگر جنگ خوشو الحمدللہ پاکستان وجود تر آگے پدا لا الہ الا اللہ و دا محمد و رسول اللہ پدے رنگ کیا و پدے کلمے کے من داگی تاہید پدے حوالے سر دا علماء را جمع شو چدا گا لکان گم راہ کی گی زانہ بے صد رکی گی من جو پٹا ور پر سر کر دی اور گر سولا من گو لما پٹ کر دی و لکارک ماشر جماعت تر آوستا سپارم و رواغ سا بیدر واپس واغستا انگریزی سکول کالج و مدرسی سکولی ولی جوڑ گا نن سبا نبے فیصد الکان سکول و کالج تزی اور 10% اگر مدرسی نما لرازی اگر نیمی گھنٹے لرازی مگر نیمی گھنٹا کیا طالب اگر تجھے کم ٹوپے ور پسر گا پکے بے پکڑے بے ور پسر گا سواد کے دان ور لوگ گا اگر بچی چازمان بچی وی ساز و بچی زمان بچی وی علماء بچی وی دیندار دمان جوڑا ولدی دی بگدینا جوڑ کر منگ دنگ تحریک خلاف دا علماء دا متحد شو و دنگ متحد مجلس ہے عمل پر نم باندی و دیگه یکم کسان زمان دی زیلا چرتا دا که ولار دی ایگه یو ایمین ایم دو ایمین ایگان دی 24-23 باندی حال مولانا سید گور شاہ سیم پا 24 حال کا 24 باندی ایلی 24 باندی انشاءاللہ من بتاوی تایید کو او دا 25 تاریخ باندی یکم امتحان زمان اللہ اخلی انشاءاللہ دعوی بسم اللہ شروع کو او دا قرآن شریف کتاب باندی خلق یو اعتراض کئی وی داستاز کتاب دا بل کتاب دا انگریز کتاب دا قرآن شریف نوے جیسا جمعات کے 24 گھنٹے ناسم خانقاہ کے ناسم مرکز مدرسہ کے ناسم از ما دا کتاب ترما خدے دا بل کتاب نشی کہہ دے کزو یا جسا سو باڑے دا سو باڑے بیٹ نوے تا دا من لیشی یا سا لاتین لاتین نوے دا تا من لیشی از ما کتاب تا کتاب ہویا دا دا اللہ کتاب دے قدید رالی انشاءاللہ دا حشر ویدان کی دا علماء پسر کے با نگرانے کے با انشاءاللہ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا دا وی پکی ہے کہ انشاءاللہ جنر شہر دوست حضر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر متحدہ مجلس عمل اسلام الکتاب مولانا سید گور شاہ سے حال قائنے 24 بان انشاءاللہ دبی منگا امیدوار دا قومی ساملائی مخالفین جاسو گیا بھئی انشاءاللہ مسلمانان دی عام زمان ملگری دی داوی چکم دے مخالفت منگ نکو خدا کتاب مقابلہ کے مغوی دا نسبت ہم سنک دشو کولے جنڈا دا محمد رسول اللہ رضی جنڈی دلا دی انشاءاللہ پدا غرص بان دی روان یو او دا کتاب آئی انشاءاللہ مہر لگو او بیا پا ان 23 بان دی حاجی زفر علی خان سے آج چکم دا کسی امیدوار دے من داوی تائید کرے دے دا متحدہ مجلس عمل دا داوی متفقہ امیدوار دے انشاءاللہ من با دا اوٹ اویلہ ورکو بیا پا حلقہ پی کے 57 باندے زمان یکم دے ریاض حجی سے ابستا سوڑان دے بیان کرے او خس بلگیرے سڑے توپے بسر دا آیات نرے فحاش نرے دین خبر کئی جماعت کی یکم دے موس کے اغس کئی او پمہ بائی محمد رسول اللہ کی رضا آتاوی تائید من کو انشاءاللہ تا سوڑن پتے من سر مقتفق ہے بیا ورسرا حاجی صاحب لہان سے دا جگم دے پی کے 58 باندے زمان متحدہ مجلس عمل امیدوار دے من داوی حمایت پائے حق کا باندے کڑے دے کم یو انشاءاللہ دے گا دے جنسا و سڑے روکے مدے دارا انشاءاللہ داوی کا نگم یقینی دا بیا اور بسیر جگم دے مولانا صاحب اور پیر گوری لیا شاہ سے اور پیر کے 56 بانی اغز منگو نیدوار دے کلی سڑے دے ان دن دل اگر ماہ تقو گوری انشاءاللہ چاہی ایمان راوڑی اور جدا مسلمان اور تقوری اور دے جکن دے اگر تائید انہیں کتاب پڑھے جکن دے سخ مجرمی اند اللہ نارمون دیوی تائید کے اتا سو انشاءاللہ احل ایکم دوستان مرگری اور یار شدار دی ابھی تو والار سے انتے والا پیغام انشاءاللہ اور سروی یا پا پی کے ساڑھ باندے یا کل عالم دے مخیر شاہ سے مولانا مخیر شاہ سے چاگا دن سبا 2000 روپے تنخواہ دا پا یوم مدرسہ کے اخلی لیکن بیان دا باطل پا دا خلاف
ایو حق میدان ته راوته ان شاء الله مونږه هلته کې دوستان ملګری دي د هغوی تایید کوو هم زمونږ د متحده مجلسونو کې هم ښکلی ملګری دي بیا مولانا مفتی عبدالرؤف شاکر صاحب په فیر کې 58 باندې زمونږ د متحده مجلس عمل امیدوار دی مونږ د ناس ملګري دعا به م ورته کوو چې الله کامیابي چې کوم دی نصیب کړي مخالفین ته الله شکست نصیب کړي بیا ساتئ دا خپل مخ هم که سړی ګوري عینکې به ګوري عینه سپي دی زمونږ الحمدلله جنډه کې دېږې سپینوالې دی دې ته مخامخ شي خپله عینه به ورته معلومه شي دا خپل شکل به ورته معلوم شي او دېږې به تاسو ته انشاءالله ښایست هم معلوم شي باقي پشنه کې په توره کې او داسې پسره کې شیشه کې انسان ته ځان خپل ځان هم نه ښکاري مونږ د هغې مخالفت نه کوو خو د حضور پاک صلی الله علیه وسلم دې عظیم او د پرچم نبوي او د الله د عظیم کتاب د هغې د کوم د حمایت به کوو انشاءالله تاسو ما سره په دې باندې اتفاق دی که نه الله سوچر کوي چې الله دې خپل دین بالا کړي الله دې مسلمان چې کوم دی ملګري کړي او د هغې ورځ باندې به چې آسان کا ذکر درته کوم بسم الله الرحمن الرحیم ووایي او بیا د کور نه اوځي الله به هم حفاظت کوي د شر ورځو به هر سړی به جنګ جګړه غواړي تاسو به جنګ جګړه نه کوئ د الله کتاب هغه چې کوم دی د هغې به تایید کوو او د هغې چې کوم دی څو مخالفین دي د هغوی که زموږ حمایت نه کوي مونږ به دې انشاءالله خاموشي کوو الله به زموږ نصرت امداد کوي واخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين.